او دي سره دا مسله یاد ساتي چې د تصویران شای کول د دین مخکې به یو لاک پیری سوچ کوي وره دا بس خلک صدقه نه کوي څه سوچ نه کوي خو به شیر د بٹن دي سوې د شیر کې نور مرګرو سره جنی تصویري سندري پیلمي خبر نه چې ګوره د دې د لاسه تزمواري او شیخ محمد العریفی د سعودي عربی مشهور عالم دی هغه په بیان کې دا خبره کړې و چې یو الک د انګریزانو انټرنیټ یو سیډو چې باغې باندې د فحش تصویران خریدو لیات بالله او هغه د سي چې هغه سره د کال کانټیکټ کې وسو د کال نو پیسې ور کې نو ته ته بیا نیوی نیوی فحش ویډیوګان او تصویران راځي نو دی الک سره کانټیکټ کړو او دته براتلو نو دغه به دا مرګرو له خوراولې مخکې به لګري نو به د دې سره کوم چې د پروګرام کې دې هغه کمپني ته ریکوست وریګو او درخواست وریګو چې زما دا مرګري دي چې اتوماتیک د دوی طرف تمزي زما لګل ته ضرورت نه و چې ما ته راځي به باغو ته شي هغه ته صحیح د دې لپاره پیسې لګړي لري لګي پیسې لګي والیا دغه لکه یو مشبد مړ شو چې کړه دالک مړ شو نغه مرګرو ته چې هغه په سونو مرګریو تقریبا د 500 کسان نه زیاتو هغه ته د تصویران بیان کړو د دې په کانټیکټ باندې د دې په پیسو باندې نه دې مرګرو را به تکړې ده دغه سره هغه سیډ والے سره چې د سره مرشوې ده او دغه بند کړي نغه ته دغه ځینې ویلي چې پاسورډ یې راکړي نو پاسورډ خو مرشوې ده پاسورډ یې ځان سره وړي ډیر محاولې هغه کړې ډیر کوشش وکړ خو نه بنديږي نو اخر نه هلي سره وی هلي دای چې یو کال پورې انتظار وکړي کنه یو لس میشتي په دې سړي په ځای شي نه چیرې دی دې سړي په قبر کې سهاله څه شي چې نه شرکې په دې موبایل باندې چته میسج لګي دا بس خلک د لټی پی لګي په دې میسج په خلکو پورې خاندي دا هر څه په تاسو حسابي ګوري هر څه په دبجی شبی او ته د قیامت پر ورځ زمواري د بس ادب د موبایل ډیر ادب په ګورلم پرې خو دي خو ټیم موږ سره دومره نشتی د بس مختصر ادب د موبایل د استعمالولو د بزن کې راولي او مخکې نشر کې او مخکې خلکو ته خو الله سبحانه وتعالى موږ توفیق راکړي په دې باندې عمل کولو د غفلت په خو بده بیدار نشوي او ساعت پسنا دا غفار نشوی